Bismillahir Rahmanir Rahim then some come topic the ICT the subject the for DAT ki aw for PS level bani hum shita da subject that is a zaruri de aw for 10th physics ki hum the chapter shita da ICT no all student the fakar chi da ICT chi kam da the critic for the basic computer de basically mung awal wa chi da ICT se to hoy ICT stand for the information communication technology bas mung wa chi da information se to hoy communication se to hoy technology se to hoy information namak ki se data id da data se zum sof frasi si da nas jud shi information jud shi wa information chi kam ni da bam se ka da use na bal zita mung ligu communication e ka communicate kawe acha patru community ko da tourist patru bani da tourist tam so da gam technology wa tik sho for example the technology zam sa latest technology kam da ta mobile chi kam da zam sa latest technology da ate patru bani mung information sa ko community ke da communicate ko da use na bal zita tik da bya mung wa yo nan ro mung da topic cover ko kam chita sufa ta ki fa kurs ki the DAT wala da fara involve the of the sip 10 phases ki umshta how VS level bani umshta no ICT definition ta sta wako was data da data types di data mung sa ta wayo pics and figure ta mung sa wayo data wayo kam data chi process kam variable chi process shwe nai I will tell you that دا کدا زموسا پیپر فارم کی یا زموسا فار الیکٹرونک فارم کی سسٹم کی دن یا زموسا سسٹم نہ واری دا دین اس دا ڈیٹا اس کی کل فراس اس دین اس جوڑی گئی دین انفارمیشن جوڑی گئی ٹھیک دا اندا بیا زموسا کمیونیکیشن کی کمیونیکیشن سنگ کی کمیونیکیشن ایک سمپل ڈیفینیشن دے چھ چھ شیئرنگ اف انفارمیشن فرام ون پلیس ٹو انادر پلیس ٹھیک دا نو دا انفارمیشن چھ کم نی دا مون دا الیکٹرونکس تھرو بنی مون کورے شو او دا زم سلکا دسی کمیونیکیشن بیا زم سخپل ٹائپس دی زم سا زم سا وربل دی زم سا ان وربل فارم دی بل زم سا ویجوال دی بل زم سا رائٹنگ دی او سی دا کم پریزنٹیشن چیم کو دا سٹوڈنٹ تکو دا زم سا سری زم سا وربل کمیونیکیشن دی ادی پترو باندې مس کو انفارمیشن شیئر کو دا یو نوبل بل کست ڈائریکٹ ٹھیک دا بزم سے ان وربل دے ان وربل پچھ کم دے دا زم سے لک پے اشارہ بنی تا انفارمیشن شیئر کے لک فار ایگزامپل اشارہ او کی چدی خورا شکس فی شی کنا انفارمیشن اگے تو شیا بدی خورا زی ٹھیک دا بزم سے رائٹنگ پترو بنی دے یو کس تخت ولی کی او خپل کم دا چھ کم انفارمیشن اگے تو شیئر کے او بزم سے سکیچ اپ ترو شو لک دا زم سے ویجول ٹائپ دے گرافک طریقہ بنی کس فی کی دا ڈفرنٹ ٹائپس آف کمیونیکیشن ٹائپس دی ہو یو کمیونیکیشن مونږ سکو دا زم په ټولز باندې کو په ټیکنالوژي باندې کو او ټیکنالوژي زم سا یو ټریډیشنل ټیکنالوژي دی زم سا ماډرن ټیکنالوژي دا ټریډیشنل ټیکنالوژي کم دا زم سا په خوانی لکه ټلیفون دی ترو دا وایر کیږي او دا وسانه چې کوم ماډرن ټیکنالوژي دا دا ترو دا ویو باندې کیږي په کم ویو باندې کیږي فدې ومز پریزنټیشن تیاروم چې ټلیفون څنګه کار کوي موبایل څنګه کار کوي ٹھیک دا جی کس یوز کی کم ڈیوائس پک یوز کی فتح ہم تب تو زیادہ پریزنٹیشن تیار ہو ٹھیک دا او بیسیکلی ٹیکنالوجی کم دا دیو سسٹمیٹک طریقے سا یو سائنٹیفک طریقے سا پاگے بانی ابزرویشن ہو کہ فائتس پہ ہوشی آگے بانی دا ڈیٹا انالیسز ہوشی او اٹلاس داغی کنکلوژن ہوشی داغی فراس استم سو سسٹمیٹک سائنٹیفک میتھڈ بتاو ٹھیک دا نو دا سائنٹیفک تھرو بانی مو یو ٹولز جوڑ کو پدی بانی سکی گی انفارمیشن کی گی دا یو نہ بولتا بیزم سا کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کی بس انکلوڈی پروٹوکول او پکنگ لوڈی پروٹوکول اصل کی دا کم ڈیٹا چی پر براوزر بانی یو نہ بولتا جی
دیکھیے ڈفرینٹ ٹائپس آف پروٹوکول استعمال کیے گی کم ایچ ٹی ٹی پی چی کم دے ہائپر ٹیکسٹ ٹرانسفر پروٹوکول لے ڈفرینٹ ٹائپس آف پروٹوکول لی پترو بنی سکو دے ایکسچینج آف انفارمیشن کو دا یونس نہ بلزی تھا ٹھیک دا وہ زم سے سافٹ ویئر دے ہارڈ ویئر دے سافٹ ویئر جی کم دے زم سا فار ایگزامپل تھا سو دا اپلیکیشن سافٹ ویئر استعمال ہوئی دا آئی مو شو او واٹس ایپ شو دا سکے دم ایکسچینج آف انفارمیشن کہ دے یوزی نہ بلزی تھا ہارڈ ویئر تھا سم موبائل سر دے تھا سا لیپ ٹاپ سر دے نہ تم سو تم ہارڈ ویئر وایو ٹھیک دا نو دیکھی بس انکلوڈ یو کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کے پروٹوکولس ٹھیک دا پکم ویوز بزی پکم پروٹوکول بزی ٹھیک دا سافٹ ویئر کم سافٹ ویئر تو استعمال دے کمیونیکیشن دفارہ ہارڈ ویئر سے شیر زم سو موبائل زم سو ہارڈ ویئر دے سسٹم زم سو ہارڈ ویئر دے ٹھیک شو ارے پتھر بنی سکو کمیونیکیشن کو اور ٹو ٹیکنالوجی زم سے ٹولس جمع تستو آئے پخوانا ٹریڈیشنل ٹیکنالوجی کم ہوا مونگ بچی کلا چاہتا لک لیٹر لکھو یا بم سا تجارت کو نو سب پتھرو بم کو دا اوخان پتھرو بم کو دا سنو پتھرو بنی بم کو ان سب دور چکم دے مونگا مختلف قسم جازونو شو دا استعمال ہو دا بزنس دفارہ ٹھیک دا دغسی دے بانی ٹریڈیشنل ٹیکنالوجی لکا مو بچی وار کاو پاسونو بانی وم کاو ٹھیک دا نو نن سبا وار چی کم دے لکہ دادا دومر لائٹر شویر جی خلق وائرس ترو بانی لکہ وس این ایم رہتا پا وائرس پا ترو بانی لکہ نن سبا کم ویفنس چی کم دی لکہ اترو پا وائرس پا ترو بانی بل لکہ دا خلق چی یو دا بل ختمی بل قوم ختمی با وائرس چوڑی نو دے پا ترو بانی سکی خلق ختمی لکہ ایٹمز شو دا دی دورم قدام ٹریڈیشنل کی رو تو رو راضی ٹھیک دا خلق وس لکا وس دا کم لائٹسٹ وائرس رغلی کرونا دم یو ویپن دے بایولوجیکل وار دے نو تاسو لکا سوچو کہ یہ ٹریڈیشنل ٹیکنالوجی تا او ماڈرن ٹیکنالوجی کے دونوں کی سمر فرق تے نو رو تو رو ٹیکنالوجی سدا اپڈیٹ کی گی ٹھیک دا نو دغه سی ٹیکنالوجی اپڈیٹ کی گی او متکار نورم اسانی گی او ادی پتھرو بانی دغه سره دا یو سکی گی پدی بانی سائنٹیفک میتھڈ استعمال کی دغه پروسیجر په طریقه بانی رو تو رو یو دغه اپڈیٹ کی دغه نیو ټیکنالوژي جوړی گی ٹھیک دا ډیټا ډیفینیشن مطلب ستو کو چې دا زم سا لاتنس ورلد هاو سیمپل ډیفینیشن دیس دی چې زم سا کم ډیټا پروسس شوی کم ویریبل پروسس شوی نه یې تم سو وایو افیکټس ان فیګر تم سو وایو ډیټا وایو ٹھیک شو یا ڈیسیژن یې نه شوی تم ډیټا وایو نو فار ایگزامپل نوم شو نیم شو کنه ایڈریس شو نمبر شو فون نمبر شو تم چې نیم نیم آلریڈی تاسو کسان ناست دي چې نیم زه ویم نیم کې لکه سړی کنفیوز شي چې وټ نیم خو نیم یې هوایو خو لکه ډیټا شو کنه سیم چې یو نوم زه واخلم د هغې ایڈریس واخلم د هغې نمبر فون نمبر شو فکچر شو سړی ته پته ولګي چې دا له دې انفارمیشن وشو له دې پروسس وشو له دې نو دې نه څه جوړیږي انفارمیشن جوړیږي بیا زموږ سره ډیټا ټایپس دي زموږ سره یو الفابیټک ډیټا دا بل زموږ سره نومیریکل ډیټا دا یو زموږ سره الفا نومیریکل ده او بل زموږ سره فوټو ډیټا دا ویډیو ډیټا دا ګرافیکل ډیټا دا نو الفابیټک ډیټا اے بی سی راځي نومیریکل کې 1 2 3 راځي الفا نومیریکل کې اے بی سی 1 2 3 دواړه راځي ټیک ده او دغه سي زموږ سره ویډیو ډیټا ته سسري سمو ریکارډ وساري اپا کې ڈیٹا پرتا یہ مجھے دیکھ زمان ڈیٹا تھا کم ڈیٹا تھا پکی پٹوان دے پکی فوٹو ڈیٹا تھا پکی آڈیو گانے دی پکی نعت دی پکی ویڈیو دا پکی ویڈیو گانے دی پکی دغه چکر مو ګورو دینه سره جوړیږي چې دا دې کې سفر ته دې دغه به انفارمیشن جوړیږي او ول داسې زموږ سره ډیټا ای ٹھیک ده نو دا ډیټا ټایپس دی ویډیو دا ګرافیکل ډیټا دا کم چې موږ دا په ټیبل فارم کې شو کیږي او په ګرافیکس فارم کې شو کیږي ٹھیک ده دغه ته موږ سوی دي ته موږ ګرافیک ډیټا وایو مکس ډیټا چې کم د دی اوور آل ډیټا ته الفا نومیریکل ویډیو اډ دی ټول ته موږ سوی ته موږ مکس ډیټا وایو ټیک دا اوس مې ریکارډ کې مکس ډیټا فراته خبر اورسې دي ها ټیک دا څه کوېسچن نو کمنټس کولای شي انفارمیشن تاسو ته ما د ډیفینیشن وکړو چې لکه کوم ډیټا فراسي شي دا نه سره جوړیږي انفارمیشن جوړیږي د تاسو اسایمنت شو چې ډیټا ستو انفارمیشن ستو ټیک ده د دې دوه فرق کول دي په دې باندې یو پیج په ماته په واتس اپ باندې را سین کړئ
بزمسه كوميونيكيشن دش كوميونيكيشن ديفينيشن متاستو کو چیز دمسه کوین انفارميشن مسکو د يوزين ابلز تلګو ثرو د سپيكينګ ثرو د رائټينګ ثرو د سندينګ اف ريديو سيګنل ثرو د ويوز نو د مسکو د انفارميشن مسکو کوميونيټ کوميونيکيټ کوي د يوزين ابلز ته د پروسس تم سوایو کوميونيکيشن او توایو ټیک شو کوميونيکيشن سيستمز دي زمسه سيستم کی زمسه سرازي لیپ ټاپ شو کمپیوٹر سسٹم شو موبائل شو ٹیلی فون شو ہو فیکس شو مختلف قسم ڈیوائس تھی تم سسٹم وایو پتہ کہ زموں سا کمیونیکیشن سسٹم زموں سا پر سکس کمپوننٹس نہ جوڑ لے ٹک دا اور انہیں دے پکی پروسیجر دے بیا فی فل لے پروسیجر کی صحیح زموں سے زموں سے سیٹ آف انسٹرکشن اگر منہ ڈیزائن کو ٹک دا سیٹ آف انسٹرکشن کو منہ ڈیزائن کو داغی نم سکو یوزفل انفارمیشن تھی جوڑ کو فار ایگزامپل مائی دسی سافٹ ویئر جوڑ کو چی اغزا ایز اے سسٹم ہم استعمال ویلیشم زد سی پروپرما جوڑ کم ف سسٹم بانی چی دا ذا ف سافٹ پمپ کیم استعمال ویلیشم اور ف ہارڈ پمپ کیم استعمال ویلیشم دا بیا سوک استعمال فی پر استعمال پر دیکھے پروفارما کی تا اپڈیٹنگ کولے شے تب کی ایڈیٹنگ کولے شے ٹھیک دا اب یو خبر دا خدا بس وہ استعمال دا فی پر استعمال ٹھیک شو اور بیا زنگ سر ڈیٹا دا انفارمیشن دی پدی کی لکا فار ایگزامپل ڈیٹا ڈیفینیشن ہم تستو کو انفارمیشن ہم کو اور ہارڈ ویئر ستو زنگ سے فزیکل کمپوننٹس اب دا سسٹم تم سوائی تم ہارڈ ویئر وایو ہارڈ ویئر کی زنگ سے سرازی لکا سی پی یو شوا مانیٹر شو او دغه سره موبایل باډی شوا او پرنټر شو دغه الکترونیک ډیوایس کم پارټس فزیکل پارټ چې کوم موږ ټچ کولې شو لیدې شو دغه تم سو وی تم هارډویر وایو او سافټ ویئر دې زموږ سره لکا سیټ اپ انسټرکشن وچ کین پرفارم سپیسیفک ټاسک فار د یوزر سمپل ډیفینیشن دې د ټایپس دې زموږ سره سیستم سافټ ویئر دې کم چی آپریٹنگ سسٹم اوور آل ہارڈ ویئر چلے ٹھیک شو او ہارڈ ویئر زموں سر ڈیفینیشن متاثر کو پدے سافٹ ویئر بنی ویسے چلے گی پدے بنی اپلیکیشن سافٹ ویئر چلے گی اوور آل تا موبائل لے فار ایگزامپل دی سافٹ ویئر ہوا یہ تھا سافٹ ویئر ہوا کہیں دگ سافٹ ویئر کی با پلے اسٹور دے دگ نہ تھا اپلیکیشن سافٹ ویئر چکن دیتا سو ڈاؤن لوڈ کوئی ایڈیٹری دی پکی ڈفرینٹ ٹائپس بکس دی پکی تھا پی ڈی ایف فارم کی تھا سنتے ڈاؤن لوڈ کہیں فار پلے اسٹور کی نو دغی پلے اسٹور نے کرے تاسو ڈاؤن لوڈ کی دغه تم کم سافٹ ویئر تم اپلیکیشن سافٹ ویئر ہوتا ہوئی ٹھیک شو پیزم سے آخر نے سر زم سے کمیونیکیشن دے کمیونیکیشن دیتا ہوئی چی دے ایکسچینج آف انفارمیشن تھرو دا وائر آر ان وائر ٹھیک شو یا ود آؤٹ وائر فرام ون پلیس ٹو اندر پلیس اس کار کمیونیکیشن نن دستہ سو ٹاپک ہو تو اس تسا کوشچنی تاسو کمنٹس او ما ته واتس اپ باندې میسج هم کولای شئ زبا دین آباد ویډیوز کانی چې کم دي زبا ز اپلوډ کوم اوور ال کورس او تاسو چینل هم سبسکرایب کړئ او ویډیو کې کم د لایکس کړئ اوور ال تھینک یو سو مچ